والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. أما بعد، وعدتكم أن نبحث في أصول الحديث، يعني في قواعد الحديث. واعلم أن قواعد الحديث 8. القواعد 8. الأول يعني القاعدة الأولى، أول قاعدة هذا، أول قاعدة هذا چې امام بخاری رحمه الله یا امام مسلم چې کوم احادیث ذکر کړي دي نو هغه صحیح حدیث ذکر کړي خود خپل شروط مطابق، نو دا ضروری نه ده چې د هغه نه دي ذکر کړي نو هغه به صحیح احادیث نه وي. اب دیر شروط مطابق نہیں، هغه به صحیح احادیث دي. او دا خبرم ضروری نه ده چې هغه کم حدیث ذکر کړي نو هغه کې احتمال د ضعف نشته. يعني أن البخاري لم يستوعب الأحاديث الصحيحة كلها، ولم يدعى هو بأن جميع الأحاديث الصحيحة في كتاب موجودة، بل له شروط. فعلم من هذا الكلام أن حصر الحديث الصحيح ليس في البخاري. يعني إذا كان الحديث في البخاري فهو صحيح، وإذا لم يكن في البخاري فهو غير صحيح. هذين القصرين ليس بضروريين. بل قال عبد الرشيد النعماني في كتابه ما تمص إليه الحاجة: عدد كثير من الحديث الصحيح رواها ابن ماجه وسندها أصح من البخاري. عبد الرشید نعمانی نے ایک کتاب لکھا ہے اور اس کتاب کا نام ہے ما تمس الیہ الحاجہ. اسی کتاب کے اندر وہ رقم تراز ہے کہ میں بہت سارے احادیث وہ بھی دکھا سکتے ہوں جبکہ اس کا سند بخاری کے سند سے بھی اولا ہے. فعلم من هذا الكلام أن حصر الحديث الصحيح في البخاري وفي البخاري يكون حديثها كلها. هذين الحصرين ليس بضروريين، بل يكون الحديث صحيحا ولم يذكر في البخاري، وفي البخاري حديث صحيح لا يلزم أن يكون صحيحا البتة، بل البخاري أصح الكتب بعد كتاب الله عز وجل باعتبار المجموعة لا باعتبار كل واحد من الحديث. ففهم پوښوي کنه جی، یعنی مطلب دا دی چې ما تمس الیه الحاجت کې عبد الرشید نعمانی دا خبره ثابته کړې ده چې ډېر احادیث داسې شته چې هغه سند توجه راکوه. د بخاری د سند نه هم شعر قوي سند ده، دا غي سند ده بخاری د سند نه هم شعر قوي. نو معلومه شوه دې خبره نه چې دا خبره ضروری نه ده
چې بخاری کې چې کوم حدیث هغه به صحیح او دام ضروری نه ده چې بخاری هغه استيعاب د ټولو احادیث کړل التزام کړل چې یاره زب ټول احادیث صحیحه ذکر کوم بل له شروط انا انت يعني نحن نسمع يقول بعض اهل الحديث المسمى بالوابيين هم يقولون إن الله كان للأوابين غفورا بس هم يقولون هذا الحديث ليس بصحيح لأنه لم يذكره البخاري وكل ما هذا شأنه فهو حديث ضعيف فحديثك ضعيف. نحن نقول لهم هذا الالتزام أنت تلزم هذا القوم قال أنت تكذب على البخاري ليس بقائل بأن كل الأحاديث الصحيحة موجودة في كتبه. نعم يقول بعض العلماء صح الكتب بعد كتاب الله صحيح البخاري هذا وباعتبار المجموع لا بكل واحد من الحديث والدليل المحكم المتقن على المثبت عليه هو كتاب ما تمس إليه الحاجة لعبد الرشيد النعماني. أثبته هو أن بعض الحديث لابن ماجه والحال أن ابن ماجه كتاب ضعيف بين الصحاح لكن في بعض الأحاديث التي أسنادها قوية مشتعلة وأولى وأرفع من البخاري. الحمد لله بوشوي كنجي الحمد لله. القاعدة الثانية ليس كل واحد أهلا بأن قال للحديث هذا صحيح وهذا ضعيف بل لكل مقام مقال ولكل فن رجال وهذه المسألة صعبة شديدة إلى أن قال ابن الصلاح في مقدمته لا يستطيع المحدث بعد 5 من الهجرة بأن يقال للراوي هذا ضعيف وهذا قوي. دوما قاعدة ذا مقدمه کی ابن صلاح لیکلی دی چې دا حدیث صحیح دی یا ضعیف دی یا راوی ضعیف او حسن دی وې دا د هر کو جابوده کار نه دی بلکې دا غدا موقف ته چې 15 هجری نرستو یو سړی نشته چې دا وای چې دا حدیث ضعیف دی او دا سره صحیح دی. بہرحال هذه المسألة مشكلة صعبة شديدة. اگر کدا خبره صحیح نه ده زکه د 15 هجری نرستو حافظ عراقی حافظ زیلعی امام سخاوی حافظ ابن حجر او متاخرینو کې علامہ کشمیری دی د دې قابل چې دی او حدیث ته صحیح او سوی ضعیف سو مقدمه مزدا کړي درائمه مقدمه چې مجتهد په یو حدیث باندې استدلال وکي نو دا د حدیث د صحت لپاره کافی ده. کدا حدیث صحیح نه وي د مجتهد په استدلال څنګه کوم؟ یو لوی مجتهد په یو حدیث استدلال وکي نو دا د حدیث د صحت لپاره کافی ده. ينبغي لنا أن نقول هذا الحديث صحيح بل مجتهد نشي ویلې چې دا حدیث شي نه دی صحیح نه دی
ذکر دا حدیث تا صحت تا پارا استدلال کافی دے. القاعدة الثالثة عمل المجتهد بالحديث. عمل المجتهد بالحديث دال على صحة الحديث. ليس لأحد أن يقول هذا الحديث غير صحيح، يعني هذا القول ليس بملزم وليس بدليل على ضعف هذا الحديث، لأن استدلال المجتهد دليل على صحة الحديث وعلى استقامة الحديث وعلى تثبيت الحديث. يوم مجتهد بيو حديث باني سوكي ندابة دلالتي بصحة دغا حديث. سو قواعد شو. المقدمة الرابعة. मुकद्दमा राबिआ ये है, मसलन एक हदीस है, हम तक वो पहुंच गया, ठीक है। मसलन देखिए, मैं फकीह हूं, मैं मुज्तहिद हूं, मैंने कहा कि ये हदीस दुरुस्त है, मुझसे उसने और इससे उसने और उसने यहाँ तक नकल किया गया, दरमियान में एक रावी दईफ आ गया, तो कोई नहीं कह सकता है कि हदीस मुज्तहिद ने जो दलील पेश किया है इसमें ज़ौफ़ है। अव्वल में तो ज़ौफ़ नहीं था ना, ज़ौफ़ तो आखिर में आ गया। फकैफ तक़ूल हाज़ा हदीस ज़ईफ़ वल मुज्तहिद ज़ईफ़ फ़िल हदीस लिअन्न फ़ीही रावियुन ज़ईफ़ और रावी मुतअख़्खर। क़ाल सहीह। फ़हमतुम मफ़हूम अल-कलाम। खुलासतुल कलाम अला वजहिन यनकशिफु बिहिल मुराम अन्न ज़ौफ़ फ़िर्रावी फ़ी मर्तबतिल मुअख़्ख़रा ला यकूनु क़दहन अला ज़ौफ़िल हदीस इज़ा तकल्लम बिही अल-मुज्तहिद वस्तदल्ल बिही अल-मुज्तहिद। هكذا في بلادنا وفي أمصارنا يقولون أهل الحديث يقولون هذا الإمام ضعيف في الحديث لأنه استدل بهذا الحديث وفيه راوي ضعيف، والراوي الضعيف يكون في 10 من الهجرة 9 من الهجرة، والحال أنه استدل بها الإمام وهو سمعه من حماد وهو سمعه من آنس بن مالك، وهكذا، يعني بين الإمام وبين رسول الله واسطة وواسطتان أو ثلاث، فليس فيه ضعف وجد بمراحل بعيدة من المجتهد. أكثر وإذا حديث ضعيف ته ولی ضعیف ته وی زکه دی کی اور راوی رات دلته کی پا 15 په دغه کی په 20 هجری کې راته وخی، او دا په 18 په 1900 په 17 16 14 او 13 12 10 9 8 7 6 5 کې راته وخی، او هغه خو اولنی خلق دي دا خو تابعینو کې راځي یا تابعینو کې دایم مرাজি. فكيف يكون الضعف قدحا على الإمام والإمام لا يفهم الحديث، ليس له استقامة في الحديث لأنه يذكر الحديث الضعف. خذ بندا. ومثاله في قوله تعالى اليهود كانوا يقولون الإبراهيم يهودي، وقالت النصارى الإبراهيم
نصراني وقال الله عز وجل ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا. الإبراهيم وجد قبله، واليهودية والنصرانية وجدها بعد بون بعيد من إبراهيم عليه السلام، فكيف يكون الإبراهيم يهوديا ونصرانيا؟ هكذا الإمام والمجتهد له واسطة النبي صلى الله عليه وسلم، والراوي الضعيف هو بعد عدة من الرواة موجود. نسلم ضعيف، لكن لا أقول أن الإمام ضعيف والمجتهد ضعيف. كيف أقول؟ دا بس رسنګوي یاره دې مقدمه ډیره خسته مقدمه را هوتا سپو نه شوي. دا مناظرین کوي دی امام سے وہی حدیث په کمزوري حدیث ضعیف نه په ضعیف حدیث باندې سکړل استدلال ولی کړل وې ځکه دی حدیث کې ادا راوی کمزور ہے. نو راوی دلته کې پا پنځل سوا کال او شو کنه، نو دې دلته راته شي او خې په نږدې وخت کې یو راوی ضعیف خو دا کمزور نه دی. الکه امام صاحب صددنه خو نه دی یاد کړی چې دا پکې کمزور دی. هغه د رسول الله منځ کې خطبه واسطه یا بدری. تاسو دا مقدمه خو نه شو ما په خیال او ډیره قیمتي مقدمه ده ورسېده ته. نو اکثر بدا مغالطه خل درکې او هذه هي الغلوط، دا غلطی به خلق درکې دا به مغالطه را دینه یا ګوره بس سند کې چې کوم ځای کې ګوت نه سي وا خیال کوا چې دا کراوی تا ګوره چې کم راوی ری کم ځای کې ری او ته په کم ځای کې ګوت نه سي. صحیح شو جی. دا سو مقدمه شو. سلو المقدمه الخامسه، پنځمه مقدمه. یو راوی ته یو کس ضعیف وای او بل ته قوی وای. راوی یو کس ته شی وای ضعیف، ابل کس ورته شی وای قوی وته وای. نو یا یو حدیث ته یو کس صحیح وای او بل ته سوی ضعیف، د دې میزان بسې ترازو بسې. عبد الحی لکنوی رحمه الله هغه د دې لپاره یو دریغ طریقې خودلې دي. دی حدیث ته چې صحیح وای نو متساهل کسو ته صحیح وای، ام معتدل ته ضعیف وای. کده سوا نو د متساهل خبره به پریږدو او د معتدل خبره بسکو اخلو. لکه امام حاکم یو حدیث توي دا سره مال ویخته، امام حاکم توي چې دا څه شی دی صحیح، او حافظ ذهبي توي چې دا څه شی دی ضعیف، نو فهو حدیث ضعیف. دا به کوم حدیث دی؟ والی زکه چې حاکم خو مجاهل تم صحیح وای. یا یو متشدد ورته وای چې دا څه شی دی ضعیف، ام معتدل ته سوی، نو دته به موږ سوایو صحیح بو توای. عن المقدمة الرابعة، قد يكون الحديث واحدا ويقول بعض العلماء هذا ضعيف ويقولون البعض هذا صحيح، فما هي القاعدة وما الميزان في مثل هذه المسألة؟ قال عبد الحي لكنوي وأجاب عنه بطرق ثلاثة. الطريقة الأولى إذا كان المحدث متساهلا والمحدث الآخر معتدلا، ويقول المحدث المتساهل هذا حديث صحيح والمعتدل هذا ضعيف، فنعمل بضعف الحديث. مثلا قال الحاكم هذا حديث صحيح، وقال الذهبي هذا حديث، فنعمل بحديث الذهبي ونقول هذا الحديث ضعيف، لأن الحاكم
لأن الحاكم موقف الحاكم المجاهيل عنده سيئة حسن. هكذا إذا قال المعتدل هذا الحديث صحيح، وقال المتشدد هذا حديث، مثلا قال الذهبي هذا حديث صحيح، وقال ابن الجوزي هذا حديث ضعيف، فنعمل بقول الذهبي ونعتقد أن هذا الحديث صحيح. فهمتم مفهوم الكلام؟ الجواب الثاني دوام جواب عبد الحي لکنوی په اعتبار د طبقات سره یو څو طبقات جوړ کړل. یو د شعبہ یو د سفیان ثوری، یو دا طبقه ده. یو طبقه ده د یحیی بن سعید قطان او د علی بن مدینی. یو طبقه ده د امام بخاری او د ابن ابي حاتم، يعني انه قال الطبقات باعتبار الوقت وباعتبار الزمان ثلاثة. الأولى إذا قال شعبة، إذا جمع شعبة وسفيان الثوري يقول لي أحد للحديث هذا صحيح وهذا ضعيف، فالسفيان أولى من الشعبة لأنه هو متشدد، لأنه هو متشدد. هكذا يحيى بن سعيد قطان وعلي بن المدني، فنعمل بقول يحيى. وإذا قال البخاري هذا حديث صحيح ويقول ابن أبي حاتم هذا حديث، فالبخاري معتدل، فنعمل بقوله ونقول ان هذا حديث صحيح. دا سویمه طریقه شوه. درامه طریقه دارا چې دغه صحت او دغه ضعف حواله سره بخپل تتبع استقراء کوي، يعني بضعف الحديث وبصحة الحديث يلزم على المحدث التتبع والاستقراء. لكن التتبع والاستقراء ليس لكل واحد أن يتتبع ويستقرأ، لأن هذا هو فن في غاية الصعوبة وفي غاية الفتانة والزكانة واللطافة، أو هذا الفن مهرة يستطيعون أن يكلمون. نحن نستقرأ ونتتبع، وباستقرائنا وتتبعنا هذا الحديث صحيح وهذا الحديث ضعيف. دا ارشا کار نه چا تتبع او شي کې استقراء نو سو وجه ولا ذکر کړی درې. وصلی الله